بسم الله الرحمن الرحیم. سلامون دوستانو، هر کله درته وایم زموږ نننۍ موضوع چې د هغه په HTML کې بټنز دي. بټنز کار کوي او څنګه یې موږ تاسو ګریډ کولی سو. اړتیا یې څه ده؟ په HTML کې بټن یو کنټرول ده چې د یوزر د غوښتنې مطابق یو کار ترسره کوي. مثلا کله چې موږ تاسو هغه باندې کلیک کوو، کولی شو یو بلې صفحې ته لاړ سو، ترڅنګ یو فارم سبمیټ کو. د دې پخوا کې موږ یو فارم ډک کړی وي، غواړو هغه پاک کو. ریسیټ بټن باندې کلیک کوو، موږ بیرته هغه فارم ډیفالټ حالت ته ځي. یا غواړو یو فنکشن وچلوو یا یو ساده تعامل ترسره کړو په ټولنه کې. د دې لپاره موږ تاسو بټن جوړوو، یعنې د یوزر د غوښتنې مطابق چې کوي عمل ترسره کوي، اجرات کوي. د دې لپاره راځم، کله چې موږ تاسو بټن کریټ کوو HTML ته راځم، دلته ورته لیکم چې بټن، او راځم بیا باډي برخې ته، دلته زه یو H1 اخلم او په دې کې ورته لیکم چې today talk about HTML. راځم دلته دې ته لږ سټایل ورکوم، دې موږ سره وي څنګه راځم border راځم یې بیچاره خلم او د دې HR لاندې څه کوم یو بټن ګریډ کوم. کله چې موږ تاسو بټن ګریډ کوو دې لپاره د بټن ټګ څخه استفاده کوو، او د دې په داخل کې مثال زه ورته لیکم کلیک سیده کلیک می. دا ما سره اوس یو ساده بټن ده. په دې شکل موږ تاسو کولی شو یو بټن په HTML کې ګریډ کو. دا ما سره اوس یو بټن ده سیده. او کله چې موږ تاسو غواړو بیا مختلف ډولونه د بټنو جوړ کوم، دې لپاره موږ سره بټن ټایپ دي. راځم دلته یو کمنټ اخلم او په دې کې ورته لیکم چې بټن ټایپس ان HTML. موږ سره درې ډولونه د بټنو دي په HTML کې. لومړی ډول چې دا موږ سره عادي بټنې دي. د دې لپاره موږ دلته ورته ټایپ اټریبیوټ کاروو، په دې کې صرف بټن لیکو. دا موږ سره عادي بټن ده سیده. ترڅنګ بل بټن د موږ تاسو سره کله چې غواړو یو فارم سبمیټ کو، ټایپ دی بټن لیکو ورته، او دلته موږ سره سبمیټ بټن د مثال ما یو فارم ډک غواړم ډیټا سرور ته ولیږم، دا فارم یوزر سي سیده کنه. دې لپاره موږ سبمیټ بټن اخلو. دا سیمپل عادي بټن ده سیده ساده بټن. بل موږ سره په ټایپونو د بټن کې هغه ریسیټ بټن ده. ټایپ مشخص کوو ریسیټ، او په دې کې موږ څه کوو ریسیټ ورته لیکم. داسې کار کوي کله چې ما یو فارم ډک کړی غواړم هغه ټول ډیټا پاک کم، فارم ریسیټ کم، له ریسیټ بټن څخه استفاده کوو. دا درې ډولونه دي فارم دي، هغه بټن دي البته موږ تاسو سره په HTML کې. که زه راسم دا سیو کړم، براوزر ته لاړ سم، دا ریلوډ کړم، براوزر ته راځم، دا ریلوډ کوم. ما سره سیمپل بټن سبمیټ او ریسیټ بټن ګریډ سول. دا چې اوس کار نه کوي، موږ جاوا سکرپټ نه ده یوز کړی او ساده بټن یې مو جوړې کړي. نو کله چې موږ تاسو جاوا سکرپټ کورس انشاءالله را روان ده، هغه به هم تاسو سره شریک کیږي. نو بیا دا ټولې بټنې خپل استعمال مطابق شي کوي، اجرات ترسره کوي. نو دا اوس موږ سره یو کنټرول ده په HTML کې. دې باندې زه کلیک کوم، یو کار ترسره کوي، یو اجرات چې موږ یې تر غواړو هماغه ترسره کوي، فارم سبمیټ کوي. دې پخوا کې موږ سره عادي بټن ده او ریسیټ بټن چې فارم پاک کوي. دا موږ سره بټن ټایپونه په دې شکل موږ تاسو په HTML کې ګریډ کولی سو. ترڅنګ کې موږ تاسو سره د بټن حالات دي سیده. داسې پاکوم، یو بټن ګریډ کوم او دې بټن ته چیک کوم، دې ته زه نوم ورکوم، صرف چې نوم ورکوم مثال لاګین. موږ سره دی بټن حالات دي سیده. دلته هر بټن شته، هماغه بس نه کې کنټرول ایکس کوم دا
راځم دا انټر کوم دلته ورته کمنټ اچوم د بټن په حالاتو کې موږ تاسو سره 15 حالات دي بټنو چې یو نارمل ده کله چې یو عادي بټن وي مثال دمه سره یو نارمل بټن ده سیده نارمل بټن ده دا د انتظار کوي چې څوک راسي ما باندې کلیک وکړي یعنی کلیک مو نه ور باندې کړی سیده بل موږ سره هوور حالات دي بټن که زه راسم دلته سټایل ته راسم او دې کې لږ دې بټن ته زه سټایل ورکړم بټن ټک ته چې کله موږ تاسو سټایل ورکوو یو عنصر ته نو راځو د همغه نوم لیکو کارلی بریسس او دلته راځم او ورته لیکم چې بیکګراوند کلر دی هغه په دې شکل باندې او خپله کالر یې څنګه وي هغه دې براون وي راشم دلته دا ریلوډ کړم دې شکل ما سره بټن ګریډ څه او بارډر دې چې وي هغه دې نان وي چې وي هغه دې نان وي یو بل څه کوم چې بارډر راډیوس ورته ټاکم لس پیکس یا او لس پیکس ښه ما یو بټن ګریډ کړ ما سره عادي بټن ده سیده بارډر راډیوس کنټرول اس راځم دا اوس ما سره یو عادي بټن ده نارمل بټن ده ګوره په دې انتظار کې ده چې یو څوک ورباندې کلیک وکړي عادي حالات کې ده یعنی چا ورباندې کلیک نه یې کړی هغه یې تکمه یې نه یې فشار کړی یا بټن باندې کلیک نه یې کړی سیده دا اوس عادي حالات کې ده که زه راسم وغواړم دې ته موږ سره دویم حالات هوور ده سیده نارمل حالات کې موږ تاسو سره کومه اپشن نه کارول کېږي لکه هوور دلته نو هر بټن عادي حالات کې په ډیفالت شکل باندې کله چې موږ تاسو هوور حالات یوز کړو په دې وخت کې کله چې ماوس پر بټن ودرېږي یعنې یوزر ته اشاره ورکړي چې دا بټن فعاله دی د یو رنګ په واسطه باندې سیده اوس که زه راسم دلته دا لرې کړم کنټرول ایکس کړم ما سره خو بټن تیار شته سیده ګوره اوس په دې حالات کې کوم داسې کار نه ترسره کوي راځم دلته له کلوزډ کارلی بریس څخه لاندې چیک کوم ورته لیکم چې بټن او هوور سیده که نه کالر ورته انتخابوم چې کالر دې څنګه وي مثال بلو تر څو ښه ښکاره شي زه اوس راځم دلته ریلوډ کوم موږ مخکې ویلې چې هوور حالات کې د بټن کله چې ماوس ور بټن ودرېږي یوزر ته اشاره ورکوي چې دا بټن فعاله دی ښکلا بدلوي او د کلیک احساس ورکوي په څه ډول باندې دې ته اوس ګورئ دا ریلوډ کوم ګورئ یو قسم هغه چې رنګ یې بدل څه سیده که نه دې ته هوور وایي یا دلته ورته لیکلی شم چې بیکګراوند سیده کالر دې همدې ته وړي بیکګراوند دې څنګه شي هغه دې البته بیکګراوند کالر هغه دې شي یلو تر څو ښه ښکاره شي سیده لوډ کوم یې ګورئ بیکګراوند یلوس او د لیکل چې کالر هغه بلو څه دې ته وایي هوور دې په خوا کې موږ سره اکټیو اپشن هم شته کله چې بټن موږ اکټیو برخه انتخاب کړو نو بیا چې کېږي موږ سره په دې وخت کې کله چې یوزر په بټن کلیک کوي نو هغه داسې حالات ښیي چې بټن فعلا فشار شوی ده اکثره وخت بټن کوچنی کېږي یا رنګ بدلوي په دې شکل باندې که زه راسم دلته ورته ولیکم دا پاکوم دلته ورته لیکم چې اکټیو سیده او بیا راځم دلته بیکګراوند ورته ټاکم بیکګراوند سیده دا پاکوم بیکګراوند ورته لیکم چې دا دې ما سره ګرین شي او د دې په خوا کې ترانسپرم سیده ترانسپرم هغه دې سي سکیل 0.9 پنځه نوي البته زه داسې کوم راځم
موږ ویلي چې اکثره وخت بټن کوچنی کېږي یا رنګ بدلوي کله چې موږ تاسو هغه بټن اکټیو حالات کې کړو. راځم دا ریلوډ کومه. ګورئ بټن کوچنی کېږي که نه وایي ګورئ دې شکل باندې اکټیو دغه کار کوي. موږ تاسو سره په بټن کې لومړی حالت موږ سره نارمل و څه کار نه کوي، دویم موږ سره هوور و چې هغه بټن څه کوي رنګ بدلوي د ښکلا بدلوي خپله، او د دې په خوا کې موږ سره اکټیو حالات ده چې بټن کوچنی کېږي او خپل رنګ بدلوي. تر څنګ یې کله چې موږ بټن فشار کړو نو هغه موږ تاسو ته بیا اکټیو حالات معلومیږي. د دې تر څنګ موږ سره بل حالت چې د هغه فوکس حالت ده. کله چې بټن د کیبورډ ټپ سره انتخاب شي یا موبایل کې ټچ شي نو ښیي چې دا بټن اوس انتخاب شوی ده. صحیح ده. په دې شکل باندې کراسم زه دلته فوکس کړمه او دلته ورته انتخاب کوم چې آوټلاین. صحیح ده. هر حالات سره به خپل همغه اړوند چې ډیزاین ورکوئ. مثال دلته ورته لیکم چې آوټلاین دا دې وي 3px او سولیډ رنګ ورته ټاکو مثال یلو ګرین. کنټرول اس کوم راځم دلته یعنی په فوکس حالات کې موږ ته ښیي چې دا بټن انتخاب شوی ده. صحیح ده. دا عموم کې د اکسیسیبیلیټي لپاره ډېر مهم ده. اوس که زه دلته راسم ګورئ موږ سره چې د بټن فوکس ته ګورئ یو قسم بارډر یې راغی دا بټن انتخاب شوی ده. صحیح ده که نه. عادي حالات کې کوم رقم دا موږ سره عادي حالات کې ده. په هوور حالات کې بیا چې یو دغه رنګ یې بدلېده ښکلا یې تغییر کوه. اکټیو حالات کې بیا دا بټن کوچنی کېده او کله چې موږ تاسو بیا فوکس حالات وکاروو یعنې د بټن انتخاب شوی ده. د شکل بارډر چې کې ځان ته حالات غوره کوي. تر څنګ کې موږ سره ډیسیبل حالات ده. ډیسیبل حالات څه کار کوي؟ کله چې یو بټن ډیسیبل وي او څه کار نه ترسره کوي. صحیح ده. مثال دلته راځم زه دغه پاک کوم دا سټایل لرې کوم کنټرول اس کوم دا که ریلوډ یې کوم ګورئ ما سره دا اوس یو بټن شته. صحیح ده. او په ډیسیبل حالات کې به څه کار کوي؟ که زه راسم دلته ورته ولیکم بټن ما سره الریډي ګریډ ته دلته ورته انتخابوم چې ډیسیبل یې بس خلاص. صحیح ده. کنټرول اس کوم راځم دلته دا ما سره اوس ډیسیبل ده دا بټن وګورئ هېڅ کار نه کوي ډیسیبل شوی ده. صحیح ده. یا که راشم دلته اوس په سیسس کې زه دې ته لږ څه ولیکم مثال دلته راځم سټایل ورکوم لږ او بیا په دې سټایل کې ورته لیکم چې بټن د موږ سره بټن کې حالات ډیسیبل ده ډیسیبل یې ده. اوس راځم کار لیبریسس اخلم بکګراوند ورکوم چې ګرای تر څنګ ورته ټاکم چې کرسر چې وي ناټ الاوډ. صحیح ده. راځم دلته لوډ کوم کرسر ګورئ یعنې ډیسیبل ده. دغه یو قسم آیکن یې واخیست کرسر الاوډ نه ده اجازه نشته ورته. دې شکل باندې چې کولی سو موږ تاسو یو ډیسیبل بټن په HTML کې ګریډ کړو یا په ویب صفحه کې موږ تاسو هغه ځان سره ولرو.